نو کله چې هم سیاستدانان د دې خبرې اظهار کول غواړي چې هغوی غلطي کړې ده، خو هغوی دا نه غواړي چې د خلکو فوکس دی، د خلکو نظر دی زیات هغوی ته وي، بلکې هغوی دا غواړي چې د خلکو هغه پریشر او هغه فوکس دی مونږ ته نه وي، خو بیا مونږ د هغه خبرې اظهار وکړو او دا خبره زمونږ طرف ته ډېره زیاته نه وي. نو په هغه ټایم کې بیا هغوی پیسیو وایس استعمالوي د دې چل دپاره چې زمونږ دا فوکس دا پریشر زمونږ نه لرې شي. نو بیا هغوی څه وایي چې mistakes have been made، غلطیانې شوي دي. په دې کې په سیاستدان باندې څه فوکس نه راځي، خلک وایي چې غلطیانې شوي دي، څوک دا نه وایي چې د چا نه شوي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. موږ د انګلیش ګرامر یو ډېر اهم ټاپک شروع کړی دی، د هاف بین، هاز بین او هیډ بین په باره کې. د دې نه مخکې موږ پارت 1 2 او 3 الریډي کړي دي چې په هغې کې موږ د دې په باره کې ډېرې اهم خبرې کړي دي، او د دې چې کوم دوه قسم استعمال موږ په عام ژوند کې کوو نو هغه موږ په پارت 1 2 او 3 کې کمپلیټ کړی دی. که چا تر اوسه پورې هغه نه کتلی نو مهرباني وکړئ اول هغه درېونه پارټس وګورئ. نننی لیسن زموږ دی پارت نمبر 4 او دا د دې ټاپک اخیری لیسن دی. د لیسن په اخیره کې به بیا مونږ کویز هم کوو، یعنی مونږ به ایکسرسایز هم کوو. نو په اخیره کې د نه ایکسرسایز هیر نشي، هغه هم ډیر زیات ضروری دی. صحیح ده؟ دا ټاپک به مونږ سیده هم د هغه ځای نه شروع کوو په کم ځای کې چې مونږ په پارت نمبر 3 کې پرېښی دی. صحیح ده؟ ښه، اوس راځو مونږ د دې ټولو یعنی د دې have been، has been او had been دریم استعمال ده، او هغه استعمال دی دا مونږ استعمالو په پیسیو وایس کې. پیسیو وایس او اکټیو وایس مونږ مخکې کړی دي. کله چې مونږ هغه اکټیو وایس او پیسیو وایس وکړله د هغې نه پس بیا ډیرو کسانو به اکثر په کمنټس کې او یا په میسیجز کې به دا لیکله چې مونږ پیسیو وایس ولې استعمالو، د دې څه ضرورت وي. نو د هغې جواب به زه نن تاسو له درکوم چې پیسیو وایس ولې ضروري دی او مونږ ته د پیسیو وایس ضرورت ولې پیښیږي. صحیح ده؟ خو په هغې کې به زه تاسو دا هم وایم چې مونږ دا هیز بین، have been او had been هم مونږه په پیسیو وایس کې استعمالو. دا به مونږه څنګه استعمالو او ولې استعمالو. ښه، زه به تاسو له یو څو اگزامپلز در کوم او د دې نه به ځان پوهه کوئ. صحیح ده؟ په دې کې به تاسو د ټولو خبرو جواب هم میلاویږي چې پیسیو وایس مونږ ولې استعمالو. ګوره تاسو که خیال کړی وي، فرض کا په پارلیمنت کې په اسمبلی کې یو بل پاس شو. صحیح ده؟ قانون سازی کول او یو بل پاس شو. نو د هغې خبره بیا څنګه راځي؟ The bill has been passed. bill pass شو. اوس دا خبره په اصل کې په پیسیو وایس کې ده. The bill has been passed by the parliament. اصل خبره به دا وه، خو تاسو ته ما دا خبره هم کړې وه چې په پیسیو وایس کې مونږ که فرض کا د سبجیکټ ذکر کول نه غواړو، کم چې په دې خبره کې the bill has been passed by the parliament، نو پارلیمنت په دې کې سبجیکټ دی، ځکه چې په پیسیو وایس کې بیا سبجیکټ او ابجیکټ خپل ځای بدلی. دا خبره مونږ کله چې هغه اکټیو وایس او پیسیو وایس کوله په هغې کې مونږ ښه په تفصیل سره دا خبرې کړې دي. که چا نه یې کتلي او څوک یا زما په دې خبره باندې اوس نه پوهېږي نو مهرباني وکړئ زمونږ اکټیو وایس او پیسیو وایس لیسن زمونږ په فیسبوک پیج باندې هم شته دی او زمونږ د یوټیوب په چینل باندې هم شته دی، هغه لازمي وګورئ. نو تاسو به زما په دې اوسنۍ خبره باندې ښه صحیح پوهېږئ. صحیح ده؟ نو خبره څه ده؟ The bill has been passed by the parliament. اصل خبره دا ده، خو مونږ په دې ټیم کې د پارلیمنت ذکر اونکو نو بیا هم دا خبره پیسیو وایس او دا سنټنس بیا هم صحیح دی چې the bill has been passed. بل پاس شوی دی. تاسو له ما په هغه لیسن کې اگزامپل در کړی و کنه چې رونالډو kicked the ball was kicked by رونالډو. که چاته د دې خبرې نه یاد شي نو هغه ټول ایکسپلینیشن وګورئ. صحیح ده؟ نو اوس دا خبره چې زه کله کوم چې the bill has been passed، نو تاسو په دې خبر باندې سوچ وکړئ چې په دې ټوله خبره کې فوکس په څه باندې دی؟ د خلکو زیات سوچ څه ته ځي؟ خیال د خلکو څه ته ځي؟ The bill has been passed. بل پاس شوی دی. نو په دې کې د خلکو خیال څه ته ځي؟ بل ته ځي. صحیح ده؟ په دې کې دا ضروري نه ده چې بل چا پاس کړی دی او کم ځای پاس شوی دی، د هغې سره د چا هېڅ کار نشته دی. فوکس په هغې باندې نه دی، فوکس په دې بل باندې دی. نو ځکه دا خبره مونږ په پیسیو وایس کې کوو. که فرض که دا خبره مونږ په اکټیو وایس کې وکړو، صحیح ده؟ په اکټیو وایس کې به دا څنګه راتلله؟ The parliament has passed the bill. نو په هغې کې به فوکس په چا باندې راتلو؟ پارلیمنت بل منظور کړی دی. نو په هغې خبره کې به بیا ټول فوکس په پارلیمنت باندې راتلو په اکټیو وایس کې. د سبجیکټ د غیبولو یعنی د سبجیکټ د ذکر نه کولو دا سهولت مونږ له صرف او صرف
پیسیو وایس راکولی شي. په اکټیو وایس کې به مونږه د سبجیکټ ذکر خامخا کوو. هلته کې دا ممکن نه ده چې مونږه سبجیکټ غیب کو. یعنی تاسو هم دغه مثال واخلئ چې د پارلیمنت هیز پاسډ د بیل. نو اوس تاسو ګورئ په دې سنټنس کې د پارلیمنت سبجیکټ دی. نو دا سبجیکټ مونږ غیبولی نشو که مونږ پکې د دې سبجیکټ ذکر نه کوو او مونږ دا سنټنس داسې ووایو چې هیز پاسډ د بیل، نو دا خو انکمپلیټ سنټنس دی. دا سنټنس خو د سره مکمل دی نه. صحیح ده. نو اوس د سبجیکټ د غیبولو دا کم سهولت چې دا مونږ صرف او صرف پیسیو وایس راکولی شي. نو په کومو موقعو باندې چې مونږ د سبجیکټ ذکر کول نه غواړو او یا زمونږ په هغې کې څه مقصد وي، نو په هغه ټایم کې بیا مونږ صرف او صرف پیسیو وایس استعمالولی شو. په اکټیو وایس کې دا د سره ممکنه نه ده. نو کله چې هم خلک د یو څیز نه فوکس لرې کوي او بل طرف ته کوي، نو په هغې کې بیا مونږ ته د پیسیو وایس ضرورت پیښیږي. زه تاسو له دویم اگزامپل در کومه، د هغې نه به تاسو اوس ښه صحیح پوه شئ. صحیح ده. فرض کا یو پالیټیشن دی، صحیح ده، یو سیاستدان دی او د هغه نه څه غلطیانې شوي وي په پالیټیک کې، په سیاست کې څه غلطیانې شوي وي. صحیح ده. او هغه چېرته په میډیا باندې راشي او د ټولو خلکو د مخې ووایي چې we have made mistakes، مونږه غلطیانې کړي دي. نو په دې خبره کې به فوکس په چا باندې راځي؟ سوچ وکړئ، په دې خبره کې به فوکس په چا راځي چې هغوی سیاستدان دا کله ووایي چې مونږ غلطیانې کړي دي. نو په دې کې فوکس هم په هغه سیاستدانانو باندې راځي که نه، ځکه چې هغوی وایي چې مونږ غلطیانې کړي دي. نو په مونږ باندې، په سیاستدانانو باندې فوکس راځي. نو کله چې هم سیاستدانان د دې خبرې اظهار کول غواړي چې هغوی غلطي کړې ده، خو هغوی دا نه غواړي چې د خلکو فوکس دی، د خلکو نظر دی زیات هغوی ته وي، بلکې هغوی دا غواړي چې د خلکو هغه پریشر او هغه فوکس دی مونږ ته نه وي، خو بیا هم مونږ د هغه خپلې خبرې اظهار وکړو او دا خبره زمونږ طرف ته ډېره زیاته نه وي. نو په هغه ټایم کې بیا هغوی پیسیو وایس استعمالوي د دې چل دپاره چې زمونږ دا فوکس، دا پریشر زمونږ نه لرې شي. نو بیا هغوی څه وایي چې mistakes have been made، غلطیانې شوي دي. نو اوس تاسو د دې دواړو فقرو ته وګورئ. مونږه غلطیانې کړي دي، په دې کې فوکس په چا باندې دی؟ په سیاستدانانو باندې دی. او دا خبره چې mistakes have been made، غلطیانې شوي دي، نو په دې کې په سیاستدان باندې څه فوکس نه راځي. خلک وایي چې غلطیانې شوي دي، څوک دا نه وایي چې د چا نه شوي دي. صحیح ده. اصل فقره به څه راتلله د دې پیسیو وایس؟ mistakes have been made by us. اصل پیسیو وایس به هغه و، خو په پیسیو وایس کې بیا هم هغه خبره ضروري نه ده چې موږ پکې د سبجیکټ ذکر وکړو. نو ځکه سیاستدانان اکثر چالاکي کوي او په هغې کې بیا خپل ذکر نه کوي، بلکې صرف دا ووایي چې mistakes have been made، غلطیانې شوي دي. نو د خلکو بیا ټول فوکس هغه غلطیانو ته وي او هغه سیاستدان ته نه وي. نو دغه شانتې هغوی هغه ټول پریشر د ځان نه لرې کړي. صحیح ده. ښه، یو اگزامپل بل اخلو. تاسو چې کله فرض کا لون ته اپلای کړی وي، چې ته بینک ته لون ته اپلای کړی وي او هغه لون یعنی قرض، تاسو د بینک نه قرض غواړئ او هغه ستاسو هغه درخواست منظور شي. فرض که تاسو ته بیا د بینک نه یو خط راشي، نو په خط کې بیا لیکلی وي چې your loan has been approved، ستاسو لون منظور شوی دی. تاسو وګورئ، دا هم په پیسیو وایس کې دا خبره وکړله. په اکټیو وایس کې به دا راتلله چې the bank has approved your loan. نو په هغې کې به بیا ټول فوکس په بینک باندې راتلو، خو بینک دا نه غواړي. بینک ته غواړي چې ټول فوکس تا خیال لاړ شي هغه لون ته. دا ډېره ضروري خبره نه ده چې چا منظور کړی دی، ضروري خبره دا چې ستا لون منظور شوی دی، هغه لون ته فکر وکړه. نو کله چې هغوی ستا ټول سوچ او فوکس او فکر هغه لون ته راوستل غواړي، نو هغه خبره بیا ځکه هغوی په پیسیو وایس کې کوي، نو په هغې کې بیا راځي چې your loan has been approved by the bank. پکې هغوی نه لیکي ځکه چې هغه بیا سبجیکټ شو او په پیسیو وایس کې دا ضروري نه ده چې موږ پکې د سبجیکټ ذکر وکړو. موږ کولی هم شو your loan has been approved by the bank، خو دا هم پیسیو وایس دی چې your loan has been approved. نو په هغې کې بیا ټول فوکس په لون باندې راځي. په پیسیو وایس کې تاسو وګورئ، په دې ټولو اگزامپلز کې تاسو چې ما څومره اگزامپلز درکړله، په دې ټولو کې has been، have been او had been استعمالیږي. تاسو به بیا په هغې کې هغه ټینس ته ګورئ چې کومه خبره ده او څنګه خبره ده، د هغې مطابق به ورسره هغه شانتي استعمالوئ. خو پوینټ زما دا دی چې هغه خبرې بیا زیاتتر په پیسیو وایس کې کېږي کله چې موږ د ځان نه پریشر لري کوو، د یو خبرې نه فوکس بل ته لري کوو. نو ځکه دا خبره هغوی په پیسیو وایس کې کوي. نو دغه شانتې چې څومره هم پالیټیشنز وي یا بزنسز وي، دا شانې کمپنیانې وي، نو هغوی چې هم کله هم څه داسې آفر کوي یا څه خبره کول غواړي، نو هغوی همیشه کوشش کوي چې هغه خبره په پیسیو وایس کې وکړي، ځکه چې په پیسیو وایس کې د هغې ټول فوکس بدل شي. نو تاسو اوس په دې پوینټ باندې به زما امید دی چې پوهې شوي یئ چې پیسیو وایس ولې ضروري دی.
پیسیو وایس ډیر ضروری دی په عام ژوند کې دا ډیر استعمالیږي او دغه شانتي فقره به تاسو په خبرونو کې په اخبارونو کې د کمپنیانو په اشتهاراتو کې په هر څه کې به تاسو دغه شانتي خبري ګورئ او دا خبري به تاسو اورئ. نو دغه شانتي چې دا کم اوس دا ټول ډیټیلز ما تاسو ته وویل چې کله موږ دا په پیسیو وایس کې هم استعمالولی شو نو په دې کې به هم د سبجیکټس لپاره هم هغه رولز وي چې د I, we, you, they او د پلورل کم چې ناونز وي د هغې سره به have been راځي او کم چې he, she, it او یا سینګولر ناونز وي نو د هغې سره به has been راځي. مونږه په پیسیو وایس کې had been هم استعمالو خو په دې کې هم هغه رول دی. صحیح ده؟ د had همیشه هم دغه رول دی. په دې کې هم د had been هم هغه رول دی چې په ماضي کې به دوه اکشنز شوي وي. په has been او په have been کې د دوه اکشنو شرط نه دی، یو اکشن دی. خو کله چې په ماضي کې دوه اکشن شوي وي نو بیا به مونږه had been استعمالو. اوس تاسو صرف یو اگزامپل در کوم او د دې نه ځان پوهیږئ. صحیح ده؟ The plane had been waiting for fuel. جاز د تیلو انتظار کولو، یعنی په ایرپورټ کې جاز ولاړو چې تیل ورته واچوي ځکه چې بغیر د تیلو نه خو نشي الوتلی. نو کله چې هغه تیلو ته انتظار کوو چې ټینکی ډکه شي when the pilot noticed a problem. نو پایلټ یوه مسله ولیدله، یوه مسله یې نوټ کړله. صحیح ده؟ اوس تاسو دې اگزامپل ته وګورئ. دوه اکشنز شوي دي. یو اکشن څه دی چې جاز تیلو ته انتظار کوي. صحیح ده؟ دا یو اکشن دی. په دویمه خبره کې ما څه وویل چې when the pilot noticed a problem. نو پایلټ یوه مسله ولیدله، یوه مسله یې نوټ کړله چې یاره څه څیز خو وران دی، څه مسله خو ده. صحیح ده؟ اوس دوه اکشن دي. اولنی اکشن کم یو شوی دی. اولنی پایلټ مسله لیدلې ده په دې خبره کې او که جاز تیلو ته ولاړ دی. جاز تیلو ته ولاړ دی که نه، اول تیلو ته جاز ولاړ و، جاز خو کالوتو خو د پایلټ خو بیا خیال نه و، خو پایلټ وزګار ناسو او جاز ته تیل اچولی کېدله نو په هغه ټایم کې هغه یو مسله ولیدله. نو اولنی اکشن دا شوی دی چې جاز تیلو ته ولاړ دی. صحیح ده؟ او دویم اکشن دی چې پایلټ یو مسله ولیدله. دواړه د ماضي خبرې دي. جاز تیلو ته ولاړ و او پایلټ مسله ولیدله، دواړه د ماضي خبرې دي. خو یو کار مخکې شوی دی، یو وروسته شوی دی. نو کم کار چې اوله شوی دی او د څه وخته پورې په ماضي کې هغه کار شروع کېدو نو هغه خبره کې به مونږ بیا had been استعمالو. او کم اکشن چې په دې دواړو اکشنز کې بیا وروسته شوی وي نو هغه خبره به بیا مونږ په past indefinite tense کې کوو. نو په هغې کې به صرف او صرف د ورډ سیکنډ فارم استعمالیږي. نو ځکه زه وایم چې the plane had been waiting for fuel when the pilot noticed a problem. noticed دلته کې بیا د notice سیکنډ فارم دی. دا دویمه خبره مونږه په past simple tense کې وکړله. نو رول هم هغه دی. نو دغه شانتي دا ټول ایکسپلینیشن وو د have been, has been او had been په باره کې. اوس به مونږ په دې ننني لیسن کې کویز هم کو. تاسو ته ما په اوله کې ویلیو چې انشاءالله د لیسن په اخر کې به مونږ یو کویز کو، یو ایکسرسایز به کو او دا به تاسو ته زه یو څو سنټنسز ویم او تاسو به په کمنټس کې بیا دا سنټنسز پوره کوئ او ما ته به ولیکئ په کمنټس کې چې تاسو دا صحیح لیکلي او که نه. زه به کوشش کوم چې تاسو د کمنټس جواب ورکړم. نو که فرض که زه د ټولو خلکو جواب ور نه کړی شم نو تاسو ټول هم د یو بل سره هیلپ کولی شئ. که تاسو په ځان باندې یقین وي چې تاسو په دې پوهې شوي او یو کس غلطي کړې وي نو ته ورته ټیک کولی شئ. تاسو ټول دغه شانتي د یو بل سره هیلپ کولی شئ. صحیح ده؟ ښه، په کویز کې زموږ سره راځي نمبر 1. You to Dubai before. نو دا یو کویز دی. دا سنټنس به تاسو کمپلیټ کړئ او کمپلیټ سنټنس به په کمنټس کې ولیکئ. کویز نمبر 2. She waiting for the doctor since 9 a.m. Number 3. He searching for a job for 3 months when he got invited for an interview. Number 4. Your letters delayed in the post. Oh, akhiri quiz number 5. When the police arrived at the scene, the evidence destroyed.
نو دا 15 وانه کویز چې کوم دا سنټنسز ما تاسو درکړله دا تاسو کمپلیټ کړئ او په کمنټس کې ولیکئ. د دې نه بعد تاسو ته پته ولګي چې تاسو په دې ټول لیسن باندې پوه شوي یئ او که نه. خو زما امید دی چې انشاءالله تاسو به په دې باندې پوه شوي یئ او تاسو به د دې نه ډېر څه نوي زده کړي وي. انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به بیا ملاویږو. لایک او شیر د نه هیر نشي او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.